ثانک یو سر ډیر مهرباني ستاسو د ټایم راکولو سر ټول نوړاندې خو زمون کتونکو ته دوي چې د مهمن چیمبر اف کامرس رول څه دی مهمن چیمبر اف کامرس بیسیک رول دا دی چې کوم دی ایریاز کې مهمن ایریاز کې چې کوم بزنس مین دی مایننګ په صورت باندې یا هغوی خپل ورکوټ سمال تاجران دی چې هغوی ته کوم مشکلات درپیش دي هغه مشکلات مخنیوی مونږ کو جی هغې لپاره مونږ خپل رول ادا کول لګیو او خلکو نه مونږ غواړو چې هغې مونږ ته راشي کوپریشن راسره وکړي چې مونږ هغې آواز جوړ کړو د هغې آواز مونږ اوچته کړو او مختلف حکومت بیسس باندې چې کوم فورم دی هغه مختلف ایریا سے کم دی سپوز ہیلتھ ایشوز دا یا انمپلائمنٹ دا یا مائننگ پرابلم دیا دین ریلیٹڈ چ کم بزنس ٹیکسز پالیسیز دی نو دا مونگ ددی آواز چھوڑ شو او ددی آواز مونگ اچت کو او دا مسائل مونگ حل کو نو دیر اپارا مونگ خپل دا ایفرٹس حل دلے شروع کری دی جی الحمدللہ دیر خلکو چ کم مسائل دی مونگ داغے مخنیوے کھڑے دا نو انشاءاللہ مخبم کو جی سر دارت ہوئے چھے په مومندو کې زیات تر کارخانی ولې بندې دي او مومند ماربل سیټي د اوسه پورې ولې کامیاب نشوه مومندو کې بیسیکلی چې کوم کارخانه بند دي هغه بیسی وجہ دا ده چې بجلی ریټس انتهایی زیات شول جی ټیکسیس نفاذ دی پکې راوستل جی مختلف شیپس کې مختلف ټیکسیس دی امپلیمنٹ کړی دي هغه په وجہ باندې کیپیټل کاسټ دې کا زیات شو جی نو کم سړی چې خپل سرمایه 1 کروڑ روپی وا او هغه 1 کروڑ کې آغاز مثال په طور 2000 ټن کار کول نو هغه 1 کروڑ کې اوس 500 ټن کار کوي جی اینڈ آف دا منتھ هغه خپل ایکسپینس نشي میټ کولی جی نو دا بیسک وجہ ده سیکنډ چې تاسو ویل مومند ماربل سیټي نو دا مومند ماربل سیټي نه مومند اکنامک زون جوړ کو جی دې لپاره مونږ ایفرٹس وکړو لاسټ چې کوم گورنمنٹ وو چې دا او مختلف فورم باندې جی چې دا مومند اسپیشل اکنامک زون شي دے ٹوٹل فاٹا پاٹا کہ صرف یو دا اکنامک زون دے چھ مونگ دا غواڑو چھ دا 10 ایئر ریبیڈیبل شی فار آل کائنڈ آف ٹیکسز ناغی پا وجہ من تاسو انمپلائمنٹ مم ختمی گی پلس صرف کے پی کے نہ پاکستان نہ باہر نہ مم خلق راضی او آغی دل تبا خپل بزنس بس سٹارٹ کئی نو آغی کے انمپلائمنٹ شو نور دے سر چکم مسائل دی روڈ انفراسٹرکچر شو دا ٹول بک کمپٹیشن تب راضی دا بٹی کی گی خلق و تبھی خوشحالی برازی بکار دا دے چې مونږ دے اکنامک اسپیشل اکنامک زون کنورٹ کو او خلکو ته فیسیلیٹیٹ کو چې تاسو تک ایگزامپل اور کوما گدون ہتار آخر کے 10 ایئرس دی ریبیڈ ورکڑے شوے دا جی ال تک کارخانے لگے دل دی انمپلائمنٹ ڈشو تاسو گور امن و بان مسئلہ تاسو گورا چې دل تاسو تاسو ته خلق خلکو ته تاسو امن ورکڑا امپلائمنٹ ورکڑا نو تاسو پخپل دل ته خلکو چې کم کم لیونگ سٹینڈرڈ دے اگر اخبال با اپگریڈ کی گی جی امن مم راضی دے سرا روڈ انفراسٹرکچر مم ٹھیک کی گی ہیلتھ فیسلٹیز مم دے سرا راضی خلق با شروع کی گی اور حالات بھی ٹھیک کی گی دے سرا جی نو مونگ خدا کوشش کے لگیا ہو مختلف فورمز باندھے وہ صوبائی گورنمنٹ تم وی لی دی وفاق تم مونگ لیٹر کڑی دی چاہے مونگ تدا تھا سو فیسلٹی رہ گئی چونکہ دے سبجیکٹ چکم دے دے اپروول چے دے وفاق ورک جی دا یو صورت باندھے با کامیابی گی چې تاسو چې د انڈسٹری زون ته چې کم کم تاسو وعده کړی دي چې بھئی دته کې روډز به جوړو هاسپټلز به جوړو پېټرول پمپس به جوړو ون ونډو اپریشن به کوو نو اوس هم چې تاسو د بجلی کنیکشن غواړئ نو هغه تاسو ډېر هیکٹک ایکسرسایز باندې تاسو ته ملاویږي دومره آسان نه ده دې نه علاوه دا غریزه علاقه ده ټول غرونه پکې دي دې کې فلنګ اور کټنګ دواړه دي نو تاسو چې کم پلاٹس دا خلکو ته ورکړی دا هغه فردر 5 to 8 ملین هغه باندې پیسې لګی جی کاسٹ راځي دا هم د گورنمنٹ د بکار دی مشینری هغه سره رشتہ چې دوی ته دا لیول دی برابر کی کم کٹنگ اور فلنگ چې دی دا دی برابر کی خلکو ته او خلک هلته فیسیلیٹیٹ کی چې هغه راشي او دلته به بزنس ہب به جوړیږي او بزنس فیسیلٹی به دی ملاویږي چونکہ مومند ایجنسی واحد پاکستان کی ایجنسی دا چداغ دا افغانستان آگے بارڈر یو صوبے سر دو بارڈر لگی جی وہ دا چکم لوڈ تورخم باندھے دے دا لوڈ بم دے سر ڈیوائڈ سی جی بکار دے چکم دے ایریا کے مائننگ کی گی اور ماربل بزنس چکم دے
دا فنش پروڈکٹ دل تر جوڑی گی اور ڈائریکٹلی ایکسپورٹ بھی کی گی افغانستان تھا ایون یو کین ایکسپورٹ ٹو دا سینٹرل ایشیا واقعی فائدہ دا دیتا ستا زر مبادلہ بم ملائی ہوئے گی اور خلق بم خوشحالی گی بیسک مسئلہ دا چې خلق خوشحال بھائی نو امن برازی جی آسم دا علاقہ چکم دا دا مبدنسی چکم دے دا دہشت گردی تیر شوی 10 to 15 ایئرز نہ شکار دے جی نو کم از کم دے خلقو دا دادرسی بموشی جی اور ایجوکیشن فیسلٹی جمع ورکو نو دا نور بم مخ کے بزی جی لگا سر ستاسو دا خبری مطلب دا دے چی گورنمنٹ کمی وادی کڑی وی دا غزی چی کم فیکٹری مالکان دی نو آغا وادی آغی نپورا کئی دا غی وجہ دا چی دا باربل انڈسٹری چی کم دا یا دا اکنامک زون پا مومندو کی دا دا اسا پوری کامیاب نشو دا وجہ را اگزیکٹلی ام دا وجہ جا دا سبجیکٹ چی ہو مرجر نمک کے ایف ڈی اے سارا ہو فیڈرل ڈیولپمنٹ اتھارٹی سارا ہو نو آغا ٹائم چی کل دی مونگ تا الاٹمنٹ کولا پلاٹ را کولا دی مونگ تا ویل چی دا مونگ سپیشل اکنامک زون با مونگ کو دیکھ با ٹیکسیز با نی نو آغا شے اسا پوری اونشوا پلس مونگ چی کم ایفرٹس اکڑو نو دے نا پس مونگ دا مومند انڈسٹری زون کو جنرلائز مونگ کو اس ہم دے دے کے تاسو ہیوی انڈسٹری نشے لگا ولے نو مونگ وارو چی دا مرتا تاسو بین آخوا کی چی صرف ماربل لپارا نا دا جنرلائز کی چی نور اغم راشی اس ہم دے دے کے انڈسٹری زون کے درے نا سلور گھی مل دی جی دو پائپ مل دی جی نور خلق مراتا گواڑی جی نو تاسو دا فیسیلیٹیٹ کی چې دینا دا بین مخوا کی او پلس دا ریبیڈیبل کی جی 10 years آل کائنڈ آف ٹیکسیز چې تاسو دا وکړي جی دا خلق غربت نه برشي جی زیات تر چې کم زمونږ فیکٹریز مالکان دي لکه زبد پیر بالا خبر او کما یا دا زمونږ چې کم می چنه کې پرچاوي دي یا دا چې سبحان خور نو هغه کم چې کم ماربل فیکٹریز اونرز دي هغه نه موږ دا ورې دي هغه اګری نه دي دي ته د تلو ته تیار نه دي د دې سوجه کې دي شي هغه بچ صرف او صرف دا چې تاسو دا خلق فیسیلیټیټ کړئ اب یو 375 کارخانے دی ورسک روڈ باندھے جی داغی زان تا یو ایشو دا جی ڈرینیج سسٹم آگے سارا خراب دا جی نوائس پولوشن بیل کی گی لگے دے جی دین علاوہ نور ٹریفک مسائل جی نو دیا خلق تاسو جو فیسیلیٹیٹ کوے دیکھو دی دا تاسو ارزان آگا باندھے پلاٹس ور کئی کٹنگ فلنگ ورتا ہو کئی پلس آگے تاسو ٹیکسیز ریلیف ور کئی واقعی سر بدا کی کہ دا روڈ بم کلیئر سی دا انوائرمنٹل مسئلہ بم حل سی اور داخل التبا ایڈجسٹ بم سی بولے چاہیے اگر سڑے زی راضی آگے بند آگے ایکسپینس کی گی اگر ایکسپینس بدا کسی اگر میٹ کی نو تاسو اٹریکشن بہ ور کرے نو دا بل بہ کامیابی گی آل دو چاہے تاسو اٹریکشن نہ ور کرے نو دا عمدہ کسے ببی جی نو دے فائدہ بن کی گی الٹا تاسو نقصان طرف روانی جی دا تجاویز تاسو گورنمنٹ تور کھڑی نہیں دا مونگ مختلف فورس باندھے منسٹری آف انڈسٹری تا ورکڑی دی کے سی ایم آفس تا ورکڑی دی گورنر ہاؤس تا ورکڑی دی مختلف فورم دا مختلف ٹائم میں دام ورکڑی ایون کے پی ایس بک دام ورکڑی دی باقی ٹول ریٹنگ ماسٹر موجود دی جی ریسیونگ ریٹنگ ماسٹر ایکسٹرا ایون کمشنر پشاور تم ورکڑی دی جی بل سر دارا تو اے دا یک غنڈا دا غلنائی پوری زمونگ دا روڈ چکم کنڈیشن دے او زیر تر زمونگ دا ماربل چکم ٹرافک دے نو پا دا غا روڈ بانے دے اگا کنڈیشن ہوتا اس تا پتا دا کتلے بمی آخر د دې وجه څه ده چې دا په درې کاله کې تقریبا اوشو او دا روډ نه جوړیږي د دې وجه څه ده تاسو وایئ دې باره کې د دې وجه صرف او صرف بے غوري ده جی فنڈ پراپر استعمال نه کیږي لګی دی جی تاسو چې کم روډ جوړوي چې کم بلډنګ هغه کې ټایم لیمټ وي جی دا ټایم لیمټ ایکسیڈ شوی دی جی فنڈ دې ته ملاو دی مونږ په خپله حیرانو چې تاسو دا ورکوټې غوندې پیچ دی کنه 1 to 1.5 hours ستاسو لګی جی نو مونږ هم دا غواړو چې درې کالو شو اخر دا کله به جوړیږي جی دا کو لوکل ایڈمنسٹریشن ته به کار دی چې هغې دې لپاره ادریږي او مختلف فورمز کې مونږ دا باره کې خبرې هم کړې دي خو اوس پورې دې باندې سه هغه شه عمل درآمد نه دی شوی حالانکه دنیا هر ځای کې تاسو وګورئ نو روډس چې دي کنه هغه امیجیټلی ایکسس دی تاسو او دا ایکسس پته نشته اوس چې مریض دی هغه محمد گڑھ کے مریض دی جی هغه پی خبر ته مونږ شفٹ کوو هغه که څومره ټایم باغ لی جی دا مونږ ته سوچ به کار دی چې فنڈ ریلیز دی هر څه پکې شوی دی نو دا ولې نه جوړیږي لای دی دی باندې صرف کلوز آئیز به کار دی چې دا کار مونږ کوئکلی دا انجام وکړو جی سر دارا تو وی چې د محمد یوت دپاره څه داسې فیسیلیټیز به کار دی چې هغه امپلیمنٹ شي جی د کم یو متاثر قوم وګورئ کنه هغه کې یوت بیسک کردار دی جی
مونږ ته به کار دی مونږ مختلف پینلز باندې دا خبرې هم کړې دي چې د یوت چې کم ایجوکیشن هغې ته میلاو دی هغه اپګریډ شي دې نه علاوه چې کم پریکټیکل لایف دی نو هغې کې د انسکلډ لپاره تاسو دا شارټ کورسز وکړئ مختلف کالجز کې سکولز کې مجرو کې چې هغه سکلډ شي نو هغې لپاره مونږ دوه درې ایم یو سائن کړي دي لیکن تر سوچ دا یوت په خپل هم انټرسٹ نه علی کنه نو دا نه کیږي جی نو بکار دا دی چې دی مشران ته بکار دی چې یوت ته دی دا سوچ ورکی دا فکر ورکی چې دی د پریکټیکل لایف لپاره څه زده کیږي نو بکار دا دی چې دی مونږ سره ودرېږي او مونږ دا چیمبر دی لپاره حاضر دی جی اوس سپوز فټبال دی نو دې ځای کې دې ایریا کې مونږ فټبال پلیئرس کرکټ پلیئرس باسکٹ بال پلیئرس والی بال پلیئرس آل لوگ دلته کیږي لوبه خو فیسلٹی نشته هلکانو ته هلکانو سره شوز هم نشته چې هغې هغې پراپر لوبه وکړي جی آل دو چن ٹریکس اینڈ فیلڈز وغیرہ چې دي هغه ډېر مشکل کار دی چی خو چې مونږ لږ آن ٹریک کو جی دا هلکان دلته نه اچت کو پیښور کې مختلف اکیڈمیز دي دې کې انسرٹ کو چې دی ایٹ لیسٹ اسپورٹس سائڈ ته خو دی مخکې لاړ شي کنه جی چې ہیلدی زین لپاره بکار دی چې هغې دا اسپورٹس سائڈ ته لاړ شي جی زه تاسو ته د ایگزامپل ورکوم جی یکهغونډ کالج کې یو مشینری پروت دی فار انسکلڈ لپاره چې هغې ته مونږ ٹریننگ سیشن ورکو او هغې ٹرین شي او د پریکٹیکلی ماربل سائڈ ته هغې راشي هغه لس کالو کې تیر شوي لس کالو کې خراب بشه خو استعمال نه شوه جی نو دې لپاره دا مونږ ہائی لائٹ کړی هم ده جی خو چا ته بنګو جی هغه جی کې چې کم کمیټي جوړ دی کم مشران دي هغې ته بکار دی چې یو شیر ریزلټ لس کالو کې نه راځي آخر هغه کله به راځي مشین هم خرابه شوه جی نو بکار دا دی چې دا کمیټي او دا چې کم د دې مشران دي چې هغې خپل چې کم د هغې مشري ده هغه هغې کې مخکې راشي او دا کار خلاص کیږي ہاں سر دار تو اے دا مومن ایریا کے اسپیشلی الت کے دن نور و مسلو سرا سرا التمنگ دا ہیلتھ ہوم ڈیری ایشوز دی داغی بوجہ بانے دا آغازی چھ سمر پیشنٹس دی نو آغا تقریباً چھ یو کٹ تعداد پشاور تراجی اور دلتا پدی بانے میں لوڈ جوڑی گی نو دی بارہ کے استا اس تجاویز دی دی بارہ کے جی زبدا خبر و کما چھ بکار دے چھ ڈسٹرکٹ چھ کم مرج ڈسٹرکٹ تھی دی دے کے چھ کم دی دا فنڈ ایلوکیٹ شوے دے سینٹر طرف نہ وفاق طرف نہ جی تو آگے کے دئی تو بکار دی چی امیجیٹلی دو دو سو بیڈ یو ہاسپٹلز جوڑ کیجی دے وہ ون ایجنسو کی جوڑ کیجی چی کم زی کے زیاد پرابلم التمخ کے تاسو سٹارٹ والی خل کو سر کہنی حجرو تا لاڑ شئی آگے تا ریکویسٹ ہو کی چی یار دا ازمک امنگ تا بکار دا اول خو خب دائی چی تاسو دا فیسبل ور گئی یعنی آگے پیمنٹس باندې دی والی او دے باندې دا کار سٹارٹ کی چی دے سرا پیخاور خار باندې چی کم لوڈ دے دا بم ختم شي پلس چې تاسو یو محمد گھٹ نه یا غلنې نه یو مریض او یا تاسو یا کاغون نه یو مریض تاسو روړې یا گنداو نه نو چې کملا پورې په خبر ته رسی رسی او بیا ورسک روډ چې دا کراس کوي ورسک روډ آلریډي کنجسٹڈ ایریا جی مونږ ورسک روډ کې اوسېږم چې زما نیمه گھنٹه لګی جی دا چنګي چوک پورې تک لپاره نو دې لپاره مونږ ته بکار دی چې دا هلته مونږ هاسپټلس دا فیسلٹی مینٹرنٹی چایلډ دا ورته ورکو چې دا خلق هغه شي دې نه استفاده والی جی نه دې نه څه فائدہ والی جی دا خو دې زه پور هیلتھ فیسلٹی چې موږ نه ورکو نو دا خلق ډیفینیټ نیگیټیو سوچ به کوي نو بکار دی چې دا چې کم دی تا پیمنٹ یا فنڈس ملاویږي الوٹ کیږي نو دی ته بکار دی ڈی سی په تھرو چې دی دې امپلیمنٹیشن اوکی جی گورنمنٹ دا آلریڈی دی خپل چې کم آئیڈیاز دی چې کم د دی ایشوز دی هغه ان رائټنگ کې ورکی او د کې دا کار سٹارټ کیږي نو دې سره ډیر خبر شي جی ان شاء الله ها سر دا راته وي چې په مومندو کې د بے روزګارۍ ختمولو لپاره ستاسو څه تجاویز دي فرست اف آل چې تاسو دا سکل الکان پیدا کیږي ایجوکیشن ولا چکم دي هغه ته هایر ایجوکیشن لپاره تاسو هغه مخکې بهر کیږي چې هغه مخکې شي چې هغه یو مقام ته ودرېږي جی بکار دا دی چې تاسو مختلف کالجز کې یونیورسٹیز کې دی لپاره کوٹا مخصوص کړي اپارٹ فرام مومن ڈسٹرکٹ مومن بهر طرف ته وکړي پېښور کې وکړي اسلام آباد کې وکړي چې دی هلته لاړ شي او ٹرین شي دې نه علاوه
گورنمنٹ دے چکم فنڈز الوکیٹ شوی دی بکار دے چ لوکل کم کالجز دی ہائی سکولز دی دے دے کے تاسو دیتا ٹریننگ ورک ہے جی دی مختلف سیشن تاسو ہو کئی آگے سر ان امپلائمنٹ ختم ہوگی مائننگ سیکٹر کے کوئی ماربل سیکٹر کے کوئی ہیلتھ سیکٹر کے کوئی ایجوکیشن سائٹ کے کوئی تاسو بکار آن ڈور دے تاسو تا ورک ہے چھے دی نور خلق سر دی مقابلہ کے اور لیول کے دی راشی دل بدلتا ان امپلائمنٹ ختم ہوگی تاسو صرف اور صرف مومن اکنامک زون تا تاسو ٹیکس ریبیٹیبل جوڑ گئی 10 ایئرز دا پارا تاسو گوری تاسو مور دین 50% اسکلڈ دے کہ انسکلڈ دے امپلائمنٹ والا ختم ہوگی بولے جا لوکل بریڈ دے ان دے لوکل ایریا کے برازی اور دے تک کور تھرم نزدے بھی اور پلس دے بس اس دا کئی تو پاکستان کے کو خلق ناس دی چاہتا چلتا انویسٹمنٹ ہو کی خلق انتظار کی دی خو چاہتا سو ورتا فیسلٹی ورک گئی ایکسٹرا فیسلٹی ورک گئی اور دے لیونگ اسٹینڈرڈ بہائی کی گی دے سر آٹومیٹکلی امن بم راضی چاہے وہ شڑے فارغ نہیں آپ کا غلط سوچ بم نے کہی جی نہ کچھ شروع دا آئیڈیا تھا جی تھینک یو سر ڈیرا مہربانی تاسو دا ٹائم را کولو دا دومرا مفید خبرو کولو تھینک یو مہربانی جی عزیز خان زستا سو ڈیرا شکریہ دا کوم جی تاسو را لی مخفل تاسو مونږ د قیمتي ټایم را کړه د چینل په وسط وساتت باندې د خلکو د اویر نه بس راځي ان شاء الله او دا معلومات په دې ته جوړه کله ملاویږي نو دوی به کوشش کوي ان شاء الله ما ته امید دي چې دوی به خپل د ان امپلایمنٹ نور دیگر چې هیلث ایشوز دي ایجوکیشن ایشوز دي مائننگ ایشوز دی نو دا به ہائی لائٹ کیږي دی سره او دا تاسو ډیر ښه کاوش دی مونږ واړو چې دا که مونږ انټرکشن وشي چې د خلکو ته مونږ پویا ورکو جی تاسو ډیره مهرباني تک جی شکریہ تھینک یو سر تھینک یو